أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ملګرو زه چې څه وینو خامخا بیا په لایو مندر سره ملګرو سره خامخا شیر کوم. د موږ کلي کې په پیسو باندې ممبرون جوړ دي او خلک سره جنګوي په دوړو باندې. نن غالباً دمر اندازه لاگی چې مو په محله کې ډز ډس شوی دی او دا موږه ممبرونو سره اخته کړي دي په دوړو باندې. هغې ممبر سره اخته کړي دي چې په پیسو باندې اوټونه خواستل. ممبر نه ده زه ممبر نه وته پوه شوې. زه بیخي ممبر وته نه چې په سل دوه سوه روپۍ اوټ وخواستل. ولې ولا اختیارو دو تا زمین برون نه پیش او ڈیپٹی کمیشنر تا ہاں زدہ ہے چھ تا یو غن نشے کوای انتظام یا نشے چلاوای. نو بل چھ تا چینج شا انتظام یا خوبدار چاروا چھ عوامو کے بیوا حق خبرا کولا چھ کمب پا حقو اگیتا بے حق رسوال چھ چھت چھک پا پا نا حقو اگیتا بے نا حق کولا چه غلط یې. او بل اختیارو یا ولی ولا دو تا خو زه مشران نه یم. دو ویلي خو موږ سره موجودې دي او ټول یې په پیسو وخواستل. ګجاروندی په خپل قابلیت سره خو نه درغله او نه همیشه همیشه قابلیت سره رسي. ټول ډبلنګ یې خور کوي. هر وخت یې په الیکشن کې ډبلنګ کوي او دو لمبر اوټونه اچوي. مو ته پاته دو هر څه شي ڈیپٹی کمشنر اور انتظامیہ تیمور دا درخواست تھا دا محلو کے دا دس نمنا نوبت نر بیائی کا دس نمنا نوبت ار بیائی نو دے ہر سا انتظامیہ ذمہ وار آئی لکھا دا دوئے چھ حکوم نمنا نوبت ار بیائی پو دوڑو مندے خلق سر جنگ گئی. دوڑا ایمورا والا یورونو په بیٹک کې نه بند کړی دو شام زیدور اور ډر ډوزې سره تیر کړي. خو دو لمبر چار یې کړی. دو لمبر چار موږ نه کوو. موږ یې چې غریب ته دا حق ورسي. موږ همیشه غریب حق متعلق خبرې کړې دي او کوو یې. ها او بل زه کونسلر منسلر ممبر ممبر دا نه پېژنو. دا حق والا نه دي. دا دوړې پټایي دی. پسې دا ډپټي کمشنر مکمل انکوائری وکنگ چه دا پتائی او کنه پتائی علاکه نبا ده اوٹونا او خواستالا کنه چه واسه غریبونو نا پا دودا که پورا کهه. شرم خیا دیتا ندرسی. شرم خیا ندرسی. نبا ده اوٹونا او خواستالا گجارو کنه تو خود ای کرک زیلی ده خورو غداری اختیارو. ولی ولا تا غداری دوڑی پتوائی دوڑی تر پریواتای دوڑے پٹاوائے عوام سرا جنگوائے. ہاں پا دیکھے تو سے بیانو شو پورا کوائے. تو سے بالا تلائل وشے مڑائی پوشے. تو سے ٹھول عمر پا پکاوڑو کے پیسے جمع کری دی. زمو ڈیر شپے رنا کسو خبرے کا ویدے تک نہ کئی زیدے تک کوائے شا نر پا نر ہے تک کوائے شو چھے غلائے غلائے غلب ہوئے ہمیشہ بغلے کوائے. تو سے دعا غریبون سرا جنگوائے. دوا غریبون تھوڑے تھا بوزائے بیا جوڑے کوئے اخپل آئے ویر والا ہے. مزمو نہ پیڑنا ڈیپٹی کمیشنر تھا مجھ دا پا زور مندے اپیل دا چھے مکمل دا پا دے خبرہ کے غوو کی چھے دا ویلے جوڑے پٹھائیں ویلے عوام دا چشی ممبر دا دا ممبر دا چھے اس پیسو مندے اٹھنا ویلے در وستا ہوں ڈیپٹی کمیشنر سے دروست دا ټولو خلکو سره موجود نه دي. ویډیو دا ممبر دا په خپل قبلیت په خدمت ته یو سړی روځي چې هغه د عوامو خدمت کوه شي. دو ته زه ممبرون کونسلرون نه یم. دوه نور ښه دي وی سره چک ده شي که نه. دوی خو د حقوق په غم دروتي وو. هغه خلک څه شول اوس ویلې دوړې پټۍ ویلې جنونونه ټکوون جوړ کړل. ڈپٹی کمشنر صاحب مکمل انکوائری غوڑا مکمل اسپی سے مکمل مجھا
دا ذهن ندی چې دوا مسلمان د سره وجنګیږي موږ ذهن دادی چې دوا مسلمان په امن کې ورونه باندې واخ سره تیرای موږ ذهن دادی ان پرت ولا ذهن مون ندی اختیار غټول عمر دا دوړې پټې کړې دي دوړې د لوسا خو موږ خور غپت شوا دا چار وخت داری اوس پاس کېږي نه دا دغه څه ده ټول په الیکشن کې ډبلنګ کوي په پیسو وټونه وکړي بیا وایي غریبان سره جنګوي چرګې وې نه غوړي په شناختې ګاډۍ وې نه غوړي پارسه شي پیکاوړې خوې نه غوړي دغه اختیارو زه یې څه پېژنه ډیپټي کمشنر دا ویډیو چې اوروې ته به په دې سیمانډې مکمل خاور وکړې مکمل ارکوانی به په وکړې څومره دوړې ټرکونه ځي دوی شل شل دېش دېش برایوي نه پټې کړي بیا غریبان خپل کې سره جنګوي دا په پیسو من درغلي دي په قبلیت نه درغلي د ټول عمر غلې کړي دي موږ یې ډیپټي کمشنر صاحب انتظامیه ته چې دې د مکمل انکوایري وشي او چې مو په غکورینای کې د ورور عزیز کې هغې دورې ګاونډونو کې چا ته تکلیف ملاو شي څه قسم ته ڈیپٹی کمشنر صاحب اور انتظامیہ احمو بار سشا پتو سیوی دا ممبرون ندی دا ٹکوون دی پس پینو کپڑو کے ٹکوون دی دا موتا پاتا دو دا چشناختی کارتا سڑا بوزی اغینا پی کوڑی خوری اخبار وینا خولی چرگا وینا خوری اور موتا پاتا دو خلق موتا یہی دا ٹکوون دی ڈیپٹی کمشنر صاحب مکمل پدیشی انکوائری خورن چی او سڑا پاک زخمی چی او سڑا مو با پا انتظام یا ڈیپٹی کمیشنر منے گوی اور عوام دا ٹول دا ویڈیو شیئر کائے مو چاہتا نا دیلی چی ویڈیو شیئر کائے خو غریب عوام چی سرا جنگئی زب اگو کٹر خلاف ہوں خوا چی دا پدا سارے تاج ویلے نئی زب اگی کٹر خلاف ہوں مجھ دیتا روک لالو چی مجھ با پا دوڑو سرا مڑاو انتظامیہ چې څومره دا مو ویډیو وروای او دې مکمل انکوائری وکړئ دا پکا اختیار ولې ولادو دا غلا دي کټر غلا دي دا برای پټای توسې نه پټی دي ها روشا پټی دي پټی دي پټی دي روشا پټی دي کنه دي پټی پټی دي کنه دا مرو مرا سې چې نه روستا چې نه په پیسو غلی دې ته زمين بارون نه چې دوا مسلمان ورونه سره جنگي زب اوس لاګیا و موږ دا موږ دا ډیپټی کمشنر سره خواستا چې دا د دې نه انکوایري وکړي دا خو غریب عوام حق دا غریب عوام حق دا بالکل چې خپل غریب د خپل حساب ورسې دي جی نو دا د خپل نه ګرنه کیږي خپل نه ګرنه کیږي ها موږ ته خوښي دا د خپل نه ګرنه کیږي خپل نه ګرنه کیږي موږ دا یو دا خواستو ها چې دا زلم مشري نو خوشار دې ته په خپل نګرانه منګي اې دې له مشر دا خپل نګرانه ته نه کوي چم چوتو دې نه کوي لاګیا دې پکې شل شل روپو ته پروت دي دا موږ دې په کوم په واسطو دې دې له مشر دې ته په دغه دا شای دا په تو په حق را ځای نه نه حق ته چې ته ډیپټی کمشنر ته موږ دا ویډیو کو چې دا د ارتا شاه په خپل نګرانه کې وکړي دا غلا دې غلا دې دا دې غریبونو ویني چی مخکې وټونه په پیسو وکوستي بیا یې وکوستل بیا په خپل قبلیت نرسي ډیپټي کمشنر صاحب زه به تو ته ویډیو وښه ویډیو په پندرہ پندرہ سو روپۍ منه اوټو وکوسته ویډیو به ته وښه ډیپټي کمشنر انتظام موږ یو بیا ریکویسټ کوو چې هر څه په خپل نګرانه کې وکړه ډېره مننه السلام علیکم امید لرو چې ته به خپل نګرانه کې وکړې انتظامیه اور ڈیپٹی کمشنر صاحب او دا ویڈیو ورورا سوائے